زړګي سترګې لګوا دا قدم لار نه دا حضرت پیخه قدمونه دومره خوار نه دا زړګي سترګې لګوا دا قدم لار نه دا حضرت پیخه قدمونه دومره خوار نه دا پدی کوسو کی جبرائیل علیہ السلام پہ ابلا پدی کوسو کی جبرائیل علیہ السلام پہ ابلا لشوکت للورو رستا دا خود پارنا دا حضرت پیخی قدمونا دم رخوارنا دا چې دا حرم پزمکا دی او قدم سترګې نږدې چې دا حرم پزمکا دی او قدم سترګې نږدې زړه دې سغمي نه دي سینه دې هم بیمار نه دا حضرت پیخي قدمونه دومره خوار نه دا دا مخا مخروز چې ښکاري را زرغون د محبوبو مانے دارش لالے نلوڑا نامدار نادا حضرت پیخی قدمونا تم رخوار ندا دغا پنزو منارخ کلی دا محبوب دا خرم دغا پنزو منارخ کلی دا محبوب دا خرم یوا ہم کاما دا پردوس لالوڑ منار نادا حضرت پیخی قدمونا دم رخوار ندا اس پا باب السلام ورشی دا محبوب روزیلا اس پا باب السلام ورشی دا روز محبوب لا یہ دا اللہ نمیس پارلے دا غچار نادا حضرت پیخی قدمونا دم رخوار ندا سلام دا محمد آمین عرض کړئ په حضور دا محبوبو سلام دا محمد آمین عرض کړئ په حضور دا محبوب جولے خالی روړل چال دې دربار نادا حضرت پیخي قدمونا دومره خوار ندا حضرت پیخي قدمونا دومره